بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dear students, welcome to the new class. I hope you will be fine and good. I'm Rafiullah, your science teacher from SCS school and college. Today we are going to study the unit number 1 from book Cellular Organization of Plants and Animals. The topic included in today's lecture are definition of cell, functions of different cells, microscope and its different parts, parts of animals and plant cell. So let's begin. The cellular organization of plants and animals. Buildings are made up of many bricks. Bricks are the small units that make up our houses, schools, masjid, etc. Like a brick, all living organisms are made up of very small units. These units are called cells. In this unit we shall learn about plant system and major human systems. بچو تاسو که سوچ کړئ تاسو کتلی نو کورونه چې دي اوس هم د بلډینګونه دي یا تاسو ته دلته اگزامپل درکړی د کورونو د سکولونو یا د جوماتونو څومره چې هم آبادي کېږي نو په هغې کې چې کوم بیسک یونټ استعمالیږي د بلډینګ جوړولو دپاره لکه بریکس چې دي اینټ خښتې دا استعمالیږي د بلډینګ جوړولو دپاره موږ یوه خښته راغلو په یو بل له پاسه کوو په دې ترتیب باندې موږ لګیا یو بلډینګ جوړو د دې نه یو بلډینګ جوړ شوې دغه شان لیونګ ارګینزم چې دي څومره چې هم لیونګ ارګینزمز دي هغه ټول د وړو وړو دغه شان سمال یونټس نه جوړ دي او دغه سمال یونټس چې دي هغې ته سیلز ویل کېږي نو په دې چپټر کې موږ د څه باره کې سټډي کوو موږ د پلانټ سیستم په باره کې سټډي کوو او د هیومن سیستم چې دي هیومن باډي سیستمز د هغې په باره کې به خبرې کوو ټول نه مخکې موږ سیل ډیفینیشن وکړو سیل از د بیسک یونټ آف ارګینزمز All living organisms are made up of one or more cells. Cells work together in groups. Cells are different in sizes, shapes and functions. Some cells are very large. We can see them with naked eyes, such as birds, egg cells. Some cells are very small. We cannot see them with naked eye. They can be seen only with a microscope. But you cells, they sell the یو لیوینګ ارګینزم بیسک یونټ دی څنګه چې تاسو به اگزامپل درکړو د خښتې دغه شان د لیوینګ ارګینزم چې څومره هم دي د هغې بیسک یونټ چې دی هغه څه دي د هغې بیسک یونټ چې دی هغه سیل دي څومره لیوینګ ارګینزم چې دي هغه ټول د یا د یو سیل نه جوړ دي یا د یو له سیوا سیل نه جوړ دي هغه موږ اوس پرته بیا راځو موږ په ډیټیل باندې وایو هغې ته چې کم د یو سیل نه جوړ دي هغې ته یونیسیلولر ارګینزمز وایي کم چې د یو له سیوا سیل نه جوړ دي هغې ته ملټی سیلولر ارګینزمز وي دغه سیلز چې دي یو رایوځي شي د دین یو بل شي جوړ شي هغه ته ټیشو ویل کیږي دغه ټیشو چې دی هغه بیا رایوځي دغه نه ارګن جوړ شي بل سیلز چې دي د په مختلف سایزونو کې مطلب دا چې په دې مقدار بعضی مقدار به ورکوټي بعضی به غټي بل شیپس چې دي هغه هم بدلی شکلونه هم دي بدلی بعضی په راوند شکل کې سبب په اوږد شکل کې لمبا شکل کې سب مختلف شکلونه کې هم دا بولته په نظر باندې راځي بل پسل کې مې خبر ده چې سیل سی د دې زیات واړی زموږ چې کم ظاهري سترګې دې په دې سترګو باندې د مو ته په نظر باندې ناراضي او بل دې سیل سی چې هغه مو ته په نظر باندې راځي لکه دلته اگزامپل درکړې ده برډز ایګ د مرغو انډی چې دا مو ته په نظر باندې راځي دا یو سیل دی دا مو ته په نظر راځي خو نور چې کم لیوینګ ارګانیزمز دي دا غي د دې سیل سی چې هغه مو ته د مایکروسکوپ نه بغیر په نظر نه راځي د سایز اف سیل ډیپند اپان دی فنکشن اټ پرفارم وس د دې سیل د سایز چې دا په سم باندې ډیپند دی په سم باندې منحصر دی دا په سایز باندې مخکې منحصر دی چې څومره د سیل سایز دی هغه مطابق باغ کار کوي د فنکشن مطابق چې دغه د سیل سایز دی د سیل یو ډیفرنت شیپس د سیل چې دي مختلف قسم شکلونه دي د مې بي اوول اوول مطلب په بيزو شکل کې به څنګه چې انډر د انډي په شکل کې به راوند دا په ګول شکل کې ترډ لایک څه لګ مطلب دا چې تار په شان دا په اوګه شکل کې هم یو په ګول شکل کې څنګه چې تار ګډ وټا مون شو په دې شکل کې به هم ریکټانګولر ریکټانګولر مطلب دا دی چې دا په مستطیل شکل کې هم چې دا کې بس یو ډونه به وو دی دوه چې دا به شورټي په دې طریقه باندې به هم ار پالیګونل
ان شيب پولیگون مطلب دا دی چې لکه دې مختلف سیرونه هم کېدې شي متعدد سیرونه هم دې کېدې شي دا تاسو ګورلاندې سکن سیلز دی یو نرف سیل بکټیریل سیل پلانټ سیل دې سیل څنګه ګورو دې هر یو شکل چې دا غو یو بل نه مختلف دی پر بچو سره د انفارمیشن لپاره پدې کې تاسو ته یو نګه درکړې دې انفارمیشن درکړې دې ان 1165 ان انګلیش ساينټیسټ رابرټ هوکس First observed the cells in the a piece of bark under a microscope. The two cells چی دیده پا کلی ڈسکور شوئے دی یا کلی پا دی باندی observation شوئے دی کلی مرم شوئے دی پا گیار سو پینس اٹ کی یو انگلی سینٹس تو داگا مرا بر حوک نومو اگا دا سیل چی دیده ڈسکور کرده دی صحیح دا مایکروسکوپ پا سریا باندی دیپنی سیل پرپارم دیپنی پنچنس وس مو درازو دی سیلز پنچن طرف تا چی دی سیل پنچنس ہے دی سیل کارز دی پنچنس کارز ہوئی Nerve cell conduct message from the brain and spinal cord to various parts of the body. Nerve cells چی دا زمان پا nervous system کی دنگ nervous system چی دا اگر نفس nerve cell نا جوڑ دے for example دنگ در رگون چکم system دے یا زمان دی دماغو چکم system دے چی دماغو دو نور بدن سارا پا کم طریقہ باندی contact دے تر contact دی nerve cell کی دریا باندی دے nerve cells چی دی دیو message جوڑی the brain او spinal cord نا چلتا میسو جوڑی اگر اوری دا بدن نور پارٹس دا نور یسو دا پر ایزم پر خپیتا لاستا یا نور دا بدن مختلف پیسو تا اگر پیغام اوری دویم چی دا اگر دا سکن سیلز دا تسوی دا نرف سیل چی دی او نرف سیل که بل دا خبر دا چی دا یو میٹر نا هم اگدی پا تا دا اگر کشی دا اگدی پا شکل کی او دا یو میٹر پوری هم اگدی که دیشی سکن سیلز کور دا باڈی ان پروٹیکٹ دی انر پارٹس وہ سکن کم سیل سی دا مکتا پا نظر باندی راجی دیو د بدن لپاره سي بدن ته دي حفاظت کی او د بدن کې چې دنه د چرمه نه لاندې څومره هم د بدن پارت سي داغه حفاظت شو کی سکن سیلز سکن چې دا د کم سیل نه جوړ راغی د سکن سیلز وي مسل سیلز کانټریکټ اینڈ کاز مسل ټو موو اوس کم چې د کم نه چې مسل جوړ دي په پټ چې بدن کې لګي دي چې داغه پوجا باندې زمونږ د دغه چې د ارګز دا حرکت کی دغه حرکت چې کی د مسل په وجه باندې د دې پټو په وجه باندې نو مسل سیلز چې هغه څه کار کوي اگر پا دقل مومنٹ ورکی چون با دنگا چی سور مومنٹ پیدا کی گیا در صفت دریا باندی کی در مسل سلز دریا باندی تو در دری سلز چون نرف سلز سکن سلز اول مسل سلز سلورم چی دیگر دی بون سلز بون سلز گیو شیپ تو بون اینڈ سپورٹ دی باڈی دتا سو پوری بچو پا دمون چی کم اڈو کی دی با بدن کی یا نور لیوین ارگینز با بدن کی چی کم اڈو کی دی اچی دی کم سلز نجول دیگر دی بون سلز ہوئی دا زمون بدن له شیپ ورکه مطلب دا چې زمون شکل چې دا غم په جوړو جوړې دریم دا چې دا زمون باډی ته سپورت ورکه چې موږ سره دا مدد کوي په بنه غوډریدو کې او بدن جوړیدو کې مدد کوي بل دا چې پارکت کې هم مدد کوي پینزم چې دا ریډ بلډ سیل ریډ بلډ سیلز ار بی سیز ار ټاینی سیلز دی ټرانسپورټ اکسیجن اراوند دی باډی اوس ار اوس وته جو چې ریډ بلډ سیلز ته ریډ بلډ سیل کې دا په وینه کې صحیح ده او ریډ بلډ سیل چې دی ریډی کار سره دی مین فنکشن سره د دې کار دا دی چې دا زموږ بدن ټول حصو ته اکسیجن چې دغه رسوي وایټ بلډ سیلز پریونټ د باډي اګینست جرمز دیټ کاز ډیزیز وایټ بلډ سیل چې د هم په وینه کې موجود دي او دا چې چل کوي پریونټ د باډي اګینست جرمز دیټ کاز ډیزیز موږ باندې چې کوم جراثیم راځي نو د هغې خلاف چې دی وایټ بلډ سیل کار کوي او هغه مړی کوي او زموږ بدن ته نه راپرېږي چې د هغې نور مرضونه جوړ نه شي صحیح ده Blood platelets help in clotting of blood. Blood platelets چی دی دا platelets مطلب دی خون کی روانی کم کرتے ہیں لیکن وینا چی دی دا چی کلا بیدون کی کی گرک مطلب دا چی دا ٹنگا نہیں دا نروبا کی گو دا روانی گی نو platelets چی دی اگر دا وینا ٹنگ گئی او دا جم کئی دا دینا دا وینا چی دا clotting of blood دا blood clotting کی وینا چی دا جم کئی او وینا پخپل اصلی حالت تاپس راوالی کله چې په انسان بدن کې پلیټلټس کم شي نو د وینې چې دا غبی آزاد دي آزاد چلي د بدن کې لکه دا غني د پرې کې کلاټینګ نه انفارمیشن ان نرف سیل از مور دین ا میټر لانګ نو تاسو علي ډیوینګ چې لکه نرف سیل چې دا د یو میټر نه هم وګدي اوس راځو مایکروسکوپ ته مایکروسکوپ از یوز فور ساينټیفیک انسټرومنت اټ از یوز ټو ابزرو ویری سمال ثینګز دټ کین ناټ بی سین ود دی نیټ آیز مایکروسکوپ چې دا زموږ سره یو ساينټیفیک انسټرومنت اړې ته وي دا یو الګا چې دی په ذریعہ باندې مونږه واړه واړه شیزونه چې دا مونږه لیدې شو کوم چې په یوه خپل ځای سترګو باندې نه یو
when we see something through a microscope, it appears bigger. کله چې موږ مایکروسکوپ باندې وښیو چې نو ګورو ناغه موږ ته مایکروسکوپ پر ځای باندې غټ ښکاري چې مایکروسکوپ مګنیفایز وټ وی سی مګنیفایز مطلب چې د غټېدو ته وایي چې موږ وښیو کیر کوم کم د مایکروسکوپ ته مایکروسکوپ هغه شی غټ موږ ته په غټ نظر باندې راځي څومره غټې نو هغه وسوایو وی کین سی ان ابجیکټ اپ ټو 1500 ټایمز بګر دن اټس اوریجنل سایز د وښیو چې کوم اوریجنل سایز د هغه نه لکه 1500 بار د مایکروسکوپ چې دا شی موږ ته غټ ښیي سید یو شیز هغه یو څه ورته 1500 بار چې هغه د مو ته دینه سی واخه 1500 ټایمز د مایکروسکوپ ار مېنی کاینز مایکروسکوپ مختلف قسمونه په ایگزامپل سیمپل مایکروسکوپ دا بیا پر د تاسو په ډیټیل باندې وای لایټ مایکروسکوپ کمپاउंड مایکروسکوپ ان الکترون مایکروسکوپ د مایکروسکوپس جنرالي یوزډ ان اور سکولز ار لایټ مایکروسکوپ دغه سکولونه کې یا په موږ کوم استعمالو هغه سیمپل چې دا لایټ مایکروسکوپ د دغه انټروډکشن مارک راځي These microscopes use light to show the image. No, but the microscope the light is the use of light. The light is the image. When you see it, as it is seen, the microscope shape. But if you see the eyepiece, but if the lens is the body tube, and lens is stage. But the stage when you see the camera, the mirror, or the other one, but the this is the single shot. This is the arm. You can see the base. But the microscope routine. You can see the lens mirror. Like this, the shape. هغې په ذریعه باندې لاندې لایټ پاس کېږي موږ هغې نه او بل دا چې ټول چې دی په جمع کې د څه نوم وایي د مایکروسکوپ دی لایټ مایکروسکوپ کنسیسټ اف ا بیس ان آرم ا ټیوب ا سټیج ټو سکرین میرر آی پیس اینڈ ابجیکټیو لینس په لایټ مایکروسکوپ کې دا شیزونه یو پکې آرم ما ته سو حکم کې ځنګلي په شکل کې په کوم کې چې دغه موجود دی دا ګولۍ ده پکې دې ګولۍ چې دی آرم وایي دیم چې دی آی پیس په دې کې د سترګو لپاره راځي په کوم کې موږ ته ګورو او بل چې دی باډي ټیوب دی په دې کې د مختلف لینز چې دی هغه لګېدلی ټیک ته په دې دغه کې آی پیس کې چې دی کې لینز لګېدلی او دغه په ذریعه باندې دا موږ لاندې دغه په سلایډ باندې موږ ته دغه پراتی دی چې سلایډ کې د شیشو دغه یو پیس اپ مېرري هغه باندې موږ ځان ته کوم شي چې موږ ګورو په دې باندې پټ کړل نه راځي نه لایټ پاس کیږي دغه په وجه باندې موږ راځي دی بل دا سټیج دی بل سټیج باندې موږ هغه شی دو کوم چې موږ کتل غواړو دا میرر چې دی موږ لایټ پاس کیږي او بیس چې دی په دې باندې مایکروسکوپ ټول پروتي دا د مایکروسکوپ ډیفینیشن دا ګلاس لایټ الانګ وذ دی ابجیکټ ټو بی سین از پلیسډ ان دی سټیج اوس دا موږ ګورو څنګه دا هغه طریقه ده چې موږ دا ګلاس چې دا کوم دا چې سلایډ په دې باندې موږ هغه شی کیږي کوم چې موږ کتل غواړو دا موږ سټیج باندې نه پاسه کیږي لایټ از پاس ثرو دی ابجیکټ فرام بیلو دا لاندې طرف باندې دا لایټ پاس کیږي یوزینګ ا میرر چې شي په ذریعہ باندې ابجیکټ بینګ لوک از یوزوالي ویری تھن سو دټ دی لایټ کین پاس ثرو اٹ بل دا شیشه چې دا هم نری دی دین هم لیټ پاس کیږي موږ کوم شي ګور هغه هم بالکل نری دی دا هم لیټ پاس کیږي ټو سکرین از ایڈجسٹڈ ٹو فوکس دی ابجیکٹ ٹو ویو اٹ کلیئرلی اینڈ دس وی یو سی ان ابجیکٹ بیگر دین اٹس اوریجنل سائز په دې طریقه باندې موږ یو شی چې دا خپل اصلي حالت نه غټ لیدل شو دا سلایډ دی تاسو لیدل شئ صحیح In permission, a slide is a rectangular piece of glass. The object is placed on it to observe under the microscope. Even the slide, which we have just seen, we have just seen that the water is being applied to the stage. We have the microscope to fit it. That is why we have done this. What is the issue? The activity that the children are doing in school, school, and that is the first mention. That activity is called. The activity that the material that we use is sharp, single edge, safety razor blade, a slide. ٹویزر گلاس کور سلپ مایکروسکوپ آئیڈین اونین او بل واٹر دش جن استعمال کی در انشاء اللہ جکہ سکول کولا شی دا مون گرا زو بل کی ور انشاء اللہ کو بل چی دیو اینیمل اف پلانٹ سیل مبارک خبر کو اینیمل پلانٹ سیل مبارک کے مکی ڈیٹیل باندې دا خبر کی گو سے جل لگے انٹروڈکشن کو جو اینیمل پلانٹ سیل جیسے شی سیل از ا یونٹ اف ارگانزم سیل از میڈ اپ اف ماس اف ا پلانٹ ٹرانسپیرنٹ اینڈ جیلی لائک سبسٹانس کارڈ پروٹوپلازم وہ سیل دے سنے جوڑ دے سیل دی فیشن دے جوڑ دے اگے ٹرانسپیرنٹ میٹیریل دے مثال بطور ٹرانسپیرنٹ دی تو جگہ شفاف بالکل جگہ اخکاری او نریش بالکل نریش دی او دا گے نہ مثال بطور لگا ٹرانسپیرنٹ اوپن دی جیل پوشن پر جیل لائی کی صحیح ہے اگے تے پروٹوپلازم ہوئی پروٹوپلازم از دی لیونگ میٹر اف سیل دا چی دے دا سیل یو زی دا دی زی کی دا سیل کی دا ہم لیونگ دے وہ پر پلانٹ سیل کی بل دس یوز دی پلانٹ سیل کی جگہ نہ لیونگ دے اگے سیل والو اگے ہم پر دا ڈیٹیل بھائی Although animal cell and plant cell are basically similarly in structure, but a few differences are also present.
animal plants in the cabinet and whatsoap the differences with the kishte home. A microscope study of cells show different parts in animal cells and plant cells. په دې کې څه دي بل نه مختلف دي هغه موږ په دې په مخ کې وایو په دې کې دا پارټس دي سیلوال نیوکلیس او نیوکلیولس او بل دې اندوپلازمک ریکټیکولم ویکیول سیل ممبرین مایټوکونډریا کلوروپلاست او ګولجی باډي دا د سیل پارټس دي بچو تاسو به دې نمونه یاد کړئ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې موږ په دې باندې په ډیټیل ډیسکشن کوو سری دا انیمل سیل دی انیمل سیل ته هم دا تشه نیوکلیولس بل نیوکلیس سایټوپلازم Golgi body, mitochondria, cell membrane, endoplasmic reticulum, food vacuole, or nuclear membrane. That's even whom for animal silky, cell wall lay. Many tiny holes are present in cell membrane. Explain the purpose of these holes. What's for the which you can the cell membrane shape with the wall or the studio with us, the purpose of OH, the purpose of silly. دې مقصد دا چې د کپدی شروع کې سیل ته د بهر نه یا د بهر نه سیل ته دننه سپاس کیږي صحیح ده نو د دکی پاس کیدو او یا بهر ته د وټو لپاره د هورس استعمالیږي بچو د نن لپاره دا کافی دی او د سره لپاره هومورک دی سو یو هاو ټو میمورایز د ډیفینیشن اف سیل د ډیفینیشن اف مایکروسکوپ د ډیفینیشن فنکشن اف سیل memorize the name of parts of plants and animal cells and also read the page number 5 to 10 for best understanding. So this is enough for today. Best of luck. Thank you.